السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مینوالو دا نننی پیغام ډیر زیات اهم او ضروری دی د هغه ملګرو دپاره کم ملګري چې وایي چې زه علما منم خو مولانا فضل الرحمن نه منم. نو دې ته یو وړوکی شانتې میسج هغه دا چې په دې دومره دنیا کې به ته خو خامخا یو عالم منې که نه چې کم عالم ته منې خو شرط چې پکې دا وي چې هغه د دیوبند نه وي د احنافو نه وي نو چې ته هغه عالم منې نو هغه عالم له ورشه او هغه ته ووایه چې مولانا فضل الرحمن صاحب څنګه سړی دی هغه څنګه شخصیت دی د هغه کردار څنګه دی هغه مونږ سپورټ کوو مونږ دپاره ښه دی که نه دی ښه نو تا ته به امید لرم چې دغه جواب به تاسو ته میلو شي چې مولانا صاحب ته بیا اوټ ورکول هغه سپورټ کول هغه څنګه دي. دلته ډېر ملګري دا خبره وکړي چې زه نور علما منم خو زه مولانا فضل الرحمن نه منم. ظالمه مولانا صاحب د ټولو علماو خپل قاید ګرځولی دی. په دې ملک کې د 28 لاک کم و بیش مدرسې دي. په دې د یو مدرسې نه په زرګو علما فارغېږي. دغه ټولو مولانا صاحب یې خپل قاید منلی دی. نو دغه ټولو علماو نه ما ورته ښه شو چې ما ورته یې نه منو. علما زما ستا نه ډېر ښه پوهېږي. موږ به په دې ملک کې اول د اسلام کوشش کوو بیا به د ترقۍ کوشش کوو چې اسلام پکې راشي نو ترقي به پکې خود به خود راځي. نه دا به نه وی چې د ماله روډ جوړ کو د ماله بجلی راولګه بالکل دا هم ضروریات دي دا به خامخا پوره کیږي خو اول مونږ مسلمانان یو مونږ به د اول د اسلام سوچ کوو د دین سوچ به کوو. ګوره که تاسو په دغه پاکستان کې وګورئ د ګستاخ خلاف چې راوتې علما راوتې دي. د ختم نبوت دا کار چې چا روان کړی دا علماو روان کړی دی چې چرته هم غیر شرعي خبره وشي نو عالم پیله دا جلوس کوي او دغه روډ بندوي. نو تاسو ته هم دا پیغام دی چې خامخا د خپل د کلي یو عالم نه دا پوښتنه وکړه چې مولانا صاحب څنګه سړی دی نو تا ته به هغه جواب میلو شي چې کوم ستا په زړه وي.